سلامونه ماخام په خیر نن دوشنبه د خبرګولی یا جوزا څلورم او د مې مشتې څلورم نیټه ده دا شمشاد دی او تاسې د او بجو خبری ټولګه ګورئ په پیل کې د څو مهمو خبرونو سرټک بحثونه او د غړو ټاکلې وروستي شوي د دولت عالی شورا د واکونو پر سر جنجالونه د چا لخوا دي تفاوتونه چې د دوی په منځ کې دي فکري لحاظه او سنی لحاظه او د موقف او وضعیت له لحاظه ټولنیز موقف له لحاظه نو شاید دغه مسایل د دې باعث شوی چې اختلافات ته لمن وهلي طالبان له پرونۍ جګړې په شا شوي دفاع وزارت لغمان کې له سلو زیاتو وسلوالو ته د مرګ ژوبلې اړولو ادعاوې کوي عملیات مخ په وړاندې دي انشاءالله چې دښمن تاب دې موږ نه لري په فساد کې ښکېل کسان افشا نه کړل ولسي جرګې د مالي سرپرست وزیر په غلا تورن کړ او په هند کې د کرونا له امله د مړو شمیر له 300 هم واوښت خرغلاس اوس هم بشپړ خبرونه زه هیواد ملیم لغمان ولایت کې د افغان ځواکونو وسلوالو طالبانو ترمنځ اوس هم سخته جګړه روانه ده او دواړه خواوې یو بل ته د درنې مرګ ژوبلې اړولو ادعاوې کوي افغان ځواکونو د مهترلام اړوند هغه پوسته هم نیولې چې طالبانو سقوط کړې وه او تېره شپه یې ترې پر مرکزي زندان جګړه کوله هلته د پوځ مسؤلین وایي چانیز عملیات روان دي ګڼې سیمې نیولې او له چاودېدونکو توکو ډاک یو هموي او رینجر موټر یې له منځه وړي دي د دې جګړې له امله سلګونه کورنۍ بې ځایه شوي هم دي چې بیړنیو مرستو ته اړتیا لري دا د لغمان مرکز مهترلام اړوند پهلوان بابا پونون د افغان ځواکونو پوسته و چې د یک شنبه په شپه وسلوالو طالبانو لخوا تر نیول کېدو وروسته وسوځول شوه او بیا له همدې سیمې څخه د لغمان په مرکزي زندان جګړه پیل کړه دلته اوس امنیتي ځواکونو لومړی خطه چولی د پوسته له وسلوالو بیرته نیول شوې ده په سلمیتری کې د لغمان مابس هم موجود دی دا سیمه اوس مهال د جګړې لومړی کرښه ده دلته امنیتي ځواکونه وایي چې دا سیمه بیګا د وسلوالو په ولکه کې وه اوس یې دا سیمه تصفیه کړې د نورو سیمو سربیره دلته د دوشنبه غرمه مهال هم د دواړو لورو ترمنځ د سپکو او درنو وسلو ډزې تبادله کېدې په سیمه کې پوځي مسؤلین وایي چې جګړه له نږدې رهبري کوي وایي ځواکونه یې له دې ځایه د ختیځ پر لور ساپیو کلا ته رسېدلي او هلته یې هم چانیز عملیات دوام لري او عملیات مخ په وړاندې روان دي او موږ د کوتل دی بابا صاحب نه موږ عملیات شروع کړي دي چې فعلا موږ زیارت دی بابا صاحب ته پهلوان بابا صاحب زیارت ته را رسېدلي وو او عملیات مخ په وړاندې دي انشاءالله چې دښمن تاب دې موږ نه لري د سیمه اوسیدونکو وای د جګړې پیل سره ژوند سخت شوه لویری د کورونه ورسیدلې فصلونه پریښ او ماشومان له خونځیو پاتې دي قومي خلک وتی اوس به سار دي سپاتې دي او نور خلک سیاسي او ځوانانو ته سیاسي سپینګری پاتې دي مالونه پاتې کورونه پاتې مکمله غنم او د مندونه ټول مکمله پاتې دي کی خلک ته ځان ته سود نه رسیدل خو بس مکه د پټي د غنم او هغه ټول پاتې هر ورځ هم دغه حال د مکتب ته راغلی جنګ و جدل ډیر دغه سهار نه زه مکتب نه جهان ته راغلی یم دلته ایسارې ما او اوس بیرته کور ته نشم تللی اوس لاره مې نشته دغه حال د بس ټول خلک په تیښته کې دي وسلوالو طالبانو له تیرو درې اونیو راهیسې د لغمان په څو ولسوالیو کې بریدونه پیل کړي یو شمیر پوستې نیولې او د دولت شاه ولسوالۍ تر سقوط وروسته د دوشنبه په شپه جګړه د مهترلام ښار تر څنډو راورسوله د جګړې رهبري کولو لپاره د پوځ لوی درستیز او ګڼ شمیر پوځي مسؤلین هم یاد ولایت ته راغلل او د دوشنبه په شپه یې پلان شوي عملیات پیل کړل د لغمان ولی وایي جګړې ته له ختیځو ولایتونو طالبانو خپل وسلوال راغوښتي چې درنې وسلې هم وکارولې دښمن وغوښتل پر شاري کمربند باندې حملې وکړي د تازه دمو قواوو د رسېدو سره سم وضعیت مو هر سوی دی او دا نن تاسې هم چې تر دې ځایه پراتلاست بازار کې مو ولیدل چې د لغمان اوسېدونکي په خپلو روزمره کارونو باندې مصروف دي جنګ په مهترلام ښار کې مهار دی په لغمان کې د وروستیو جګړو له کبله نږدې 2000 کورنۍ له خپلو مینو کډه شوي او مرستو ته اړتیا لري
حال د جنگ و بمباری و سخت و طالبان لکور نه وخلو کله په یو کور نه کله په بل کور نه نو زه سخت را باندې راغلم نو راغلو دی خو تا ورا زیاته ورا دی په بل چا په کور کې تیرې کړې دي و دا غل سلور دي کیږي کتر ورا دي کیږي سمون براته یو روزا کې منډې وهلې اند سي دلتا کور تال تا کور تا ضروري شي موږ تیرې کړې بعد حالم تیر کړه دلتا ګوي نه تشنا غنا خواړه موږ نه لرو سي موږ په حال او سم پورا کو موږ سم هغه کو غریب خلک موږ وسدي ته نست مسئولین وایي ځانګړو ځواکونو د عملیاتو په لړ کې 50 تنه وسلوال طالبان وژلي ځینې سیمې ترې نیولي او د هوایي ځواک په مرسته یو هموی ټانک او رینجر موټر چې وسلوالو چاودنې ته آمده کړي وو له منځه وړي دي مسئولین وایي د لغمان د ملي امنیت د اپراتیفي مرستیال په ګډون 113 تنه په خپلو دندو کې د غفلت له امله نیول شوي او د څېړنو لپاره کابل ته انتقال شوي دي طالبانو بیا ویلی د ګڼ شمیر پوستو ترڅنګ د افغان ځواکونو زیاته اندازه وسلې نیولې خو خپل غاړې ته د وخت مرګ جوړولې پړې څنډې دی ویلی شکیل احمد سید شمشاد نیوز لغمان هغه سیمې چې حکومت د تاکتیکی شاتاک په نوم وسلوالو طالبانو ته پرېږدي بیرته پر لوړ لګښت او درنو تلفاتو نیسي شنون کې د وسلوالو طالبانو پر وړاندې د افغان ځواکونو اوسنۍ غوڅ اقدام دفاعي بولی او په وینا یې پاوز د تاروزي حالت غوره کړي امنیت شورا بیا په جګړه کې شاتاګه او مخکیواله طبي امرګانی خوای د ځل په دفاع کې جديدي په همدې حال کې ملي دفاع وزارت بیا طالبانو ته د درنې مرګ روب لیړول ادعا کوي خو طالبان بیا د غیدا ناسمه ګڼي په یو لس ولایتونو کې د افغان پوځ او وسلوالو طالبانو ترمنځ شدیدې جګړې روانې دي خو د دغه جګړو پر مهال ځینې سیمې طالبانو ته پرېښودل کیږي هغه څه چې امنیتي او پوځي مسولین تکتیکي شاتک ګڼي خونی وکی دا دی چې دغه تکتیکی شاتک ځواکونو او حکومت ته په لوړ قیمت تمامیږي او سرتیری بیا د سر په بای بیرته نیسي شاتک په څه معنا دی شاتک په دې معنا دی چې د دوی تشکیل نه دی پره د دوی 1500 تشکیل دی د شل کا سکشن ولې او ما شرا باز خپل شخصي جواب ته چی هغه وخت دی کومک ولسوالۍ ته ورکی چې هغه ټول امریکای یا سکوت کې ورسې بیا د تایری ورات بزیلته د بیګونه خلکو سره نه نړی امنیتی ځواکونه بیا په جګړه کې شاتګه او مخکیواله طبي غنی او وای چې ځواکونه یې له هواده په دفاع کې جدي او مستقلانه چلند کوي په هیڅ ډول جګړه کې پرمختګ او شاتګ غیر طبي پیښ نه دي افغان امنیتی او دفاعي سرتیری نور په دفاع کې قاطعانه او مستقلانه چلند کوي د نظامی تکتیکونو د سرنګوالي بحث مسلکی بحث دی چې سنگر څنګه ونیول شي او یا مورچه چیرته جوړ شي په همدې حال کې ملي دفاع وزارت په لغمان او لس نور ولایتونو کې طالبانو ته د درنې مرجوب لیړولو ادعا کوي دفاع وزارت وایي شاوخوا یو نیم سل طالبان وژلي لسګونه نور ټپیان کړي او سیمې هم تر بیرته پاکې کړي دي فعلا نیروهای ما در ولسوالی علی شنگ در حالت پیشروی قرار دارند در نتیجه عملیات ها تلفات بسیار سنگین به طالبان وارد شد 50 تن از طالبان توریست کشته شدند و ده ها تن دیگرشان زخم برداشتند به می ترتیب در 24 ساعت گذشته عملیات هایی را که نیروهای امنیتی و دفاعی افغانستان در 11 ولایت اجرا کردند 140 طالب کشته شدند و ده ها تن دیگرشان زخم برداشتند عملیات های نیروهای امنیتی و دفاعی افغانستان به شکل دقیق محتاطانه و اما موثر در حال اجراست سره د دې چې طالبان د دفاع وزارت دغه ادعا ناسمه بولی او وای په 13-14 ساعتونو کې د امنیتی ځواکونو لزګونه پوستي نیولې او مرګ جوړ لای هم ورډولې ده وای زه دغه ادعا وکړه کړم چې چاته په لغمان کې تلفات اړوي یا سیمې نیولې په 13-14 ساعتونو کې تقریبا د دښمن وو دیش پوستي او مرکزونه موږ نیولې دي په دې کې مست اصله مهمات او ټول هغه جنگي وسایل په تلاش تر غرسې دوی ترلودل عسکري زخمیان سیم دی وزل سیم دی نور تختیدل دي او کسان یې اسیران سیم دی لمک سره دي پخوانی نظامیان بیا د طالبانو په لاس د سقوط شوي وسیمو بیرته نیول د طالبانو د بریدونو پر وړاندې جدي اقدامات او هغوی ته مرګ ژوب لاړول له پوځي نظره بریا نه ګڼي دوی وایي په کار د چې په اوسنیو شرایطو کې افغان پوځ تعرضي حالت غوره کړي په جګړه کې د سیمو د لاسه ورکول تاکتیکي شاتګ د سلاو مهماتو پرېښودل په میترلام په لخمري او لشکرګا کې دشمن ته ماتې ورکول دا د حکومت ناکامي ده که چیرې د حکومت تدابیر همداسې دفاعي او غیر مسؤولانه وي کیدای سي چې تاسو د دې جګړې موسګت د حکومت د لوري څخه ډیر په لوړ قیمت باندې ولرئ کوم څه چې اوس د حکومت دپاره پکار ده هغه دا ده چې دوی باید تعرضي حالت خپل کړي سیمې د لاسه ورنه کړي
لغمان، ننګرهار، کندهار، هلمند، غزنی، میدان وردګ، بغلان او 15 نور هغه ولایتونه دي چې د افغان پوځ او طالبانو ترمنځ پکې شدید جګړې روان دي او دواړه لوري یو بل ته د مرګجوب لیړولو ادعا لري. د حکومت پاډانه کې د جنجالونو لامل د دولت عالی شورا اعلان نشوه. ولسمشر ماڼۍ له وړاندې تایید کړی چې د دې شورا صلاحیتونه به تر مشورې محدود وي او ژر به اعلان شي، خو د شورا د غړو او د غړو د واکونو پر سر جنجالونو لامل نن هم اعلان نشوه. تحلیل کوونکي وایي د دولت عالی شورا د اساسي قانون خلاف ده او ارګ به تیار نشي چې اجرایوي صلاحیت ورکړي. ولسمشر ماڼۍ هڅه کوي سیاسي جریانونه په خپل محور راټول کړي. په دې اړه ولسمشر غني د خبرو اترو یوه سلسله د هغو سیاسي جریانونو له مشرانو سره روانه کړې وه چې رول یې مهم او اغیزناک بلل کیږي. د دې شورا د جوړېدو زیات کارونه او مهم بحثونه تمام شوي او ټاکل شوي وه چې ارګ د دولت د عالي شورا اعلان وکړي، خو د معلوماتو پر اساس دا شورا د ځینو اختلافاتو له امله ځنډېدلې ده. کدی وتوانی حداقل په فرمولیته توګه هم یوه واحده طرح ولري او په واحده توګه دوی دغه د سولې کنفرانس ته یو ځای ولاړ شي، دا د سولې په نفع ده. خو د افغانستان دپاره د ملي ګټو لپاره دا شورا هېڅ شی په وجود نشي راوړی. تاسو پیاد ولرئ دغه تفاوتونه چې د دوی په منځ کې دي، فکري لحاظه او سنی لحاظه او د موقف او وضعیت له لحاظه، ټولنیز موقف له لحاظه، نو شاید دغه مسایل د دې باعث شوی چې اختلافات ته لمن وهلي او ځینې حاضر شوي نه یي، ځینو رد کړي اوسیږي او ځینو منلي نه اوسیږي. جنجالونه د دولت عالي شورا په واکونو او د دې شورا د ځینو غړو پر سر دي. لومړی د شورا پاتو کسانو خبره شوې وه، خو اوس داسې ښکاري چې حکومت یې غړي زیات کړي دي. سیاسیون بیا د زیاتو ګډونوالو په شتون کې تصمیم نیونه سخته ګڼي. د اساسي قانون له نظره هم که دا شورا اجراوي واک ولري یو خلاف کار دی چې کیدای شي له دې وجې ولسمشر غني هم له دې ډول جوړښت سره په اسانۍ جوړجاړی ونه کړای شي. خو باور دا دی چې ډیری کسان د ارګ ملاتړ لري او ممکن د حکومت له پریکړو سره مخالفت ونه کړي. ای که در شورای عالی دولت کسانی باشند که در شورای عالی مصالحه امتحان خود را دادن، مثل ازی است که دهید یک نفر کالای نو بپوشه و جامعه نو برتر کنه، اما ماهیتش رو تغییر نمی کنه. در حقیقت رهبرای فعلی افغانستان کسانی هستند که هم در جنگش ناکام بودن و هم در صلحش ناکام هستند و بیشتر روی منافع خود می چرخند. د دوشنبه په ورځ هم ارګ ته یو شمېر سیاسیون په دې اړه وربلل شوي، خو ولسمشرۍ ماڼۍ په دې اړه د نویو پرمختګونو په تړاو څه ونه ویل. اوس به ولیدل شي چې حکومت د دولت عالی شورا په جوړېدو بریالی کیږي او کنه، خو عام باور دا دی چې د زیاتو موازي جوړښتونو رامنځته کیدل حکومت له کواکۍ سره مخ کوي. افغانان لا هم د خپلو مسایلو په تړاو د پردیو خبرو او پریکړو ته انتظار باسي. اوس چې امریکا او د ناټو غړي هیوادونه افغانستان پریږدي، پر ځای دي چې خپل افغان مسول جهتونه د روانې کشالې د حل لپاره خپله خبره وکړي، لا هم د پردیو پریکړو او نظریاتو باندې اتکا کوي. په دې لړ کې د سیاسي پخوانی مشر ویلي که افغانانو سره جوړ نشي او د کورنۍ جګړې احتمالي ګواښ له منځه لاړ نشي، امریکا به له افغانستان څخه د وتلو له پریکړې په شا شي. په افغانستان کې سیاسي او نظامی وضعیت ورستر بل د خرابۍ په لور روان دی، خو لا هم افغان لوري د ګټورو مذاکراتو پر ځای یو بل ته ګوڅنډنه کوي. د جمهوریت او امارات ترمنځ په سیاسي تفاهم تر بل هر وخت باور کم شوی. تر څنګ نړیوال هم د افغانستان په تړاو خپل تحلیلونه او راتلونکي پلانونه مطرح کوي. باور دا دی چې تر دې دمه افغان مسؤول چارواکي د افغانستان لپاره د خپلو پلانونو پر ځای د نړیوالو پریکړو په نظریاتو تکیه کوي. نه په بیرون کې حکومت جوړول په افغانستان کې نتیجه ورکړي، نه به نتیجه ورکړه، او نه به بیرونی خبرو که افغانستان که کومه نتیجه ورکا. تر غله چه خپل افغانان پا دی باندی پونسی دا خواه دا وطن دا خلق دی دوی دی، نه دی امریکا دی، نه دی انگلیس دی، نه دی پاکستان دی، نه دی روس دی. دا وطن که ورانهی جولهی بایم دا افغانان. افغانستان که در روان جگره اصلی لامل دا بحرنه و پوزی حضور بلل کیگی، چې د طالبانو سره د دوحې تړون له مخې امریکا د خپلو ځواکونو د وروستۍ جوپې په وتلو مصروفه ده. خو هممهاله د سیایې پخواني مشر ډیوډ پیټریوس ویلي که افغان لوري په خپلو کې سره تفاهم ونه کړي، ښایي امریکا له افغانستانه د خپلو ځواکونو د ویستلو له پریکړې په شا شي. در صورتی که جانب مقابل آمادگی لازمه داشته باشه و با اراده به مذاکرات برگشته باشه، ما از قبل هم آمادگی داشتیم، این بار هم آمادگی داریم تا مذاکرات به شکل معنادار به خاطر رسیدن به یک نتیجه که خیر ملت افغانستان در او باشه و پیش ببره. په دوحه کې د افغان جهاتونو له پڅو خبرو وروسته ملګرو ملتونو امریکا، ترکیه او قطر هڅه پیل کړې چې
د افغان لورو ترمن سیاسي تفاهم رامنځته کړي. د ولسی جرګې غړي وای افغان سیاسیون د سرحد ته نه دي رسېدلي چې د سولې او جګړې ابتکار په لاس کې واخلي. لا هغه حالت افغان سیاستوال نه دي رسېدلي چې خپل تصمیم ونیسي چې د سولې په څنګه شکل باندې مخته یوسي. تاسو ګورئ له تېر یو کال راهیسې په افغانستان کې د سولې بحثونه روان دي، خو نتیجه یې هېڅ معلومه نه ده. حتی د افغانستان رئیس جمهور هم نه دی خبر، به مولوی هیبت الله اخونزاده هم نه دی خبر چې دا مسله کمی خواته زیده. په دې معنی چې موږ په لاس کې نه ده. د امریکانو او طالبانو ترمنځ د هوکړې څوار لس میاشتې پوره شوې چې دواړه لوري لا هم د هوکړې د ډیرو موادو په عمل بوخت دي، خو افغان جهتونه چې له کابو یو کال راهیسې په مذاکراتو اخته دي کومه مثبته پایله یې نه ده ورکړې او د وخت ضایع بلل کیږي. ولسی جرګې د مالی سرپرست وزیر په غلا تورن کړ چې سلګونه میلیونه ډالر څنګ ته کوي. د مالی وزارت سرپرست ژمنه کړې وه چې د ولسی جرګې د دوشنبې ورځې عمومي ناستې ته به راځي او د ټولو هغو کسانو چارواکو نومونه به افشا کوي چې په ګمرکونو کې پیسې هفمیل کوي خو حاضر نه شو. مالی وزارت خپل اداري مرستیال رالیږلی و خو له هغو کسانو لیست هم ورسره نه و چې تورن ول. ولسی جرګې رد کړ. ولسی جرګه وایي د مالیې وزارت سرپرست د بیت المال په هایفومیل کې لاس لري او هر کال 2.5 میلیارد ډالر پټوي. د مالیې وزارت سرپرست ژمنه کړې وه چې د ولسی جرګې عمومي ناستې ته به راځي او په ګمرکونو کې به د هغو چارواکو نومونه افشا کوي چې غلا کوي او تر شا یې د ارګ ولسی جرګې مصالحې شورا وکیلانو او نورو چارواکو او زورواکو ملاتړ دی. خود مالی وزارت سرپرست محمد خالد پاینده ولسی جرګې ته حاضر نه شو چې د وکیلانو له نیوکو سره مخ شو. این از اینجا 2 میلیارد از دست خودشان میره. وزیر مالیه من هیچ وزیر مالیه باید بیاید بگوید که 2 میلیارد دلار سرانه کجا میره. امضای وزیر مالیه، رئیس گمرکات و کسایی که مهم است امضایش باطل کنین و وزیر سرپرست که هیچ گونه پیش ما قانونیت هم نداره، وزیر باید از چوکی کنار بره یا کسی بره که عواید پول مردم ملت افغانستان ای به هدف نروه. نور فساد بکم ځای کې دی ولی مو په کرونا کې ور فساد باندې ټینګ کوي رای وسته وزیر کوي ټول تالار پر دې باندې چپتي ټول خلک پر دې باندې چپتي. دا فساد رئیس جمهور نه ویني، دا د کابینه نه ویني، د فساد د بازرس ادارې رئیس چې د کرونا فساد بررسی کوي نو دندې څخه لیرې سول او هغه څوک چې پر فساد باندې ولی هغه وزیر دی برحاله. ولسی جرګه وایي افغانستان بېوزله هیواد دی چې د ګدایۍ لاسې نړیوالې ټولنې ته نیولی او په خبره یې دا عادي خبره هم نه ده چې د کال 2.5 میلیارد ډالر غلا کیږي. ولسی جرګې د دارالانشا ریاست دنده وسپارله چې مالی وزارت سره جدي خبرې وکړي او راتلونکې ناستې ته یې راوغواړي. تمام نهادهای عدلی و قضایی کشور و ادارات مبارزه با فساد جدا میخواهیم تا این موضوع را به صورت جدی تعقیب و پیگیری نمایند و سرپرست وزارت مالیه را در این زمینه مورد بازپرس قرار دهند تا حقیقت پیدا شود. دعا کار دی یا وزیر صاحب د مالی دی اوس رئیس صاحب تاسو ته دغه لیست ټول د هر ارګان معلوم کی او یا وزیر صاحب د مالی سارندوالۍ ته معرفي کوي. وزیر صاحب د مالی ته څومره وخت کیږي چې ته راغلی د ورځې 8 میلیونه ډالر هایف مال کیږي. ما ته ستا د داعش او د طالب هیڅ فرق نشته دی، هغه مې که وژنې خو ته مې روزي اخلي. ګناهګار اصلي وزیر د مالی دی. وکیلان غوښتنه کوي چې د مالی وزارت سرپرست او د ګمرکونو رئیس لاسلیک دی بی اعتبار شي او خپل د عدلی او قضایی ارګانونو ته معرفي شي. د علیپور اړوند غیر مسول وسلوال د حکومت له عملیاتو وروسته یو ځل بیا خپلو پخوانیو مورچالو ته ورګرځېدلی دي. د کوچانو استازي نیوکه کوي چې د علیپور پر وړاندې د حکومت عملیات بریالي نه وو او ملیشو یو وار بیا د کوچانو په زورولو لاس پورې کړی دی. ارګ او دفاع وزارت په دې اړه خبرو کولو ډډه کوي خو د میدان وردګو ولایتي اداره اوس هم په عملیاتو ټینګار لري. د علیپور غیر مسول وسلوال چې له کلونو راهیسې په میدان وردګو ولایت کې فعالیت کوي له نیول کېدو او بیرته خوشي کېدو وروسته یې پر وړاندې پیل شوي عملیات هم تر دې مهاله ناکام وو. پوز د علیپور پر وړاندې هغه مهال عملیات پیل کړل چې د افغان پوز هلیکوپتر یې نسکوره کړه او ناست سرتیري او پیلوټان یې پکې ووژل. د میدان وردګو د کوچیانو شورا وایي د حکومت له عملیاتو وروسته علیپور خپلو وسلوالو سره بیرته خپلو مورچلو ته راګرځېدلی او یو ځل بیا یې په پخوانیو کړنو لاس پورې کړی. د علیپور یو څه موده ملي اردو پسې ورغلې وه چې هغه لاړه له هغه ساحې نه یو څه ځان پناه که اوس فعلاً بیرته په خپله ایسي اول کې پروت ده. د کوچیانو مخې ته هماغه پوستي دي، هماغه مرکزیت یې ده، هماغه وسلوال کسانې دي، ښه مجهز له اردو نه هغه ډېر مجهز ده.
ارګ دا موضوع په دفاع وزارت پورې تړي، خو دفاع وزارت بیا د علیپور پر وړاندې د عملیاتو په اړه له خبرو کولو ډډه کوي. د میدان وردګو ولایتي اداره بیا له میاشتو وروسته اوس هم په عملیاتو ټینګار لري او وایي د علیپور پر وړاندې عملیات لا پای ته نه دي رسیدلي. دغه عملیات تر اوسه هم قوتونه هلته شتون لري. د دوی یو شمیر مهم مرکزونه ړنګ شول، یو شمیر مهمات او وسایط سلاوي د افغان امنیتي ځواکونو لاسته ولوېدې. اوس هم افغان امنیتي ځواکونه هلته دي. علیپور یو ځل د ولسمشر د دویم مرستیال په ضمانت خوشی شوی، خو بیا یې خپل سرویو ته مخه کړه. اوس پوښتنه دا ده چې د علیپور د وروستیو کړنو او وسلوالو فعالیتونو په اړه له چا باید وپوښتل شي. د دې پسې قطعي خاص لاړه، امنیتي مربوطه ارګانونه پسې لاړه، ته تر اوسه پورې غیر سوی نه ده. باید سرور دانش نه دا پوښتنه اوسي چې دغه سړی د تا په ضمانت باندې خوشی سو، دا ولې داسې کار ته یې لاس پورې که؟ پاکستان او ایران دواړه د دغو قوتونو په رامنځته کولو سره دوی غواړي چې مرکزي حکومت ضعیف کړي او کمزوری کړي. عبدالغني علیپور په میدان وردګو کې یو شمیر دولتي پوستې هم چور کړي او د افغان ځواکونو ګڼې وسلې او مهمات یې له ځانه سره وړي. د علیپور پر وړاندې عملیاتو کې یو شمیر تجهیزات بیرته ترلاسه شوي، خو د هغه پر وړاندې د پیل شویو عملیاتو د پایلو په تړاو دفاع وزارت څه نه وایي. کوچیانو بیا خبرداری ورکړی که د علیپور د ظلمونو مخه ونه نیول شي، اړ دي چې له ځانه دفاع او ساتنه وکړي. اطلاعاتو ته د لاسرسي کمیسیون پر ځینو دولتي ادارو نیواکې وکړې چې خلکو او رسنیو سره په وخت اطلاعات نه شریکوي. یاد کمیسیون وایي له ژمنو سره سره بیا هم دولتي ارګانونه له رسنیو او خلکو نه اطلاعاتو ته د لاسرسي حق اخلي. خبریالانو هم له دولتي ادارو شکایتونه کړي چې معلومات ورسره نه شریکیږي، چې له امله یې کار سخت شوی دی. او د سپورت له ډګره، د افغانستان تکواندو ملي لوبغاړي د کرونا وبا له کبله له نړیوال اولمپیک پاتې شول. دا تکواندو شپږ ورزشکاران اردن ته تللي وو تر څو نړیوال اولمپیک کې د ګډون او نه ګډون برخلیک وټاکي، خو د دریو افغان ورزشکارانو د کرونا نتیجه مثبته ده. افغان لوبډله بیرته هیواد ته راستنه شوه، خو د اولمپیک ملي کمیټه هڅه کوي چې د یوې بدیلې لارې تکواندو کاران نړیوال اولمپیک ته معرفي کړي. افغانستان له 15 کلونو راهیسې نړیوال اولمپیک کې ګډون کوي، خو تر اوسه یې دوه ځله د تکواندو په برخه کې د برونزو مډالونه ګټلي دي. دا ځل افغان تکواندو کارانو په نړیوال اولمپیک کې د ګډون په تمه اردن کې په غوراوي لوبو کې برخه اخیستې وه چې د کرونا وبا له کبله ناهیلي راستانه شول. فرزاد منصوري هغه ونه شوی کولی چې په دې سیالیو کې ګډون وکړي، او هغه کسانو سهمیت ترلاسه کړی ده چې د څو ځله مات کړي دي. خو بیا هم موږ امیدواری او هیله من یو چې د نړیوال اولمپیک کمیټې څخه مو چې درخواست د وایلډ کارت کړی دی هغه ورته منظور شي او دی وکولی شي په اولمپیک د افغانستان نمایندګي وکړي. سره له دې چې افغان تکواندو کارانو نړیوال اولمپیک ته د لارموندنې اصلي فرصت له لاسه ورکړی، خو افغان اولمپیک د یوې بدیلې لارې په هڅه کې دی چې تکواندو کاران لوبو ته واستوي. یکی از بانوای ما تستشان مثبت برآمد و به می ترتیب تست همه روزه از تیم افغانستان گرفته می شد تا بالاخره که دو ورزشکار و یک مربی ما تستشان تست کروناشان مثبت برآمد. افغانستان په تو المپیکی څنګه کې له دوه کلونو راهیسې پنګونه کړي تر څو نړیوال المپیک تلار پیدا کړي چې تر ټولو مهمه د تکواندو برخه وه. د افغانستان په ګډون هند او نور 15 سوسیي هیوادونو هم د تکواندو په برخه کې د کرونا له کبله نړیوال المپیک ته د لارموندنې فرصت له لاسه ورکړ. لدې سره مدا خبرې ټولګه پای ته رسیږي. له ملتیا مو مننه کوم.